بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ اکسرسایز 4.6 سٹارټ کوو. دې چپټر کې بس یو فارموله استعمال شوې ده، نو پهله د دې فارمولې ډیرایویشن کوو. صحیح ده، په دې پریویس پیج باندې دا یو ټیک شو. دا فارموله ده. زه فارموله تاسو ته ډیرایویشن کوم چې تاسو ته بیا یاد وي. مونږ سره د دې فارموله چې a کیوب ماینس b کیوب دا به سره برابري. دا به مونږ سره برابري د a ماینس b. صحیح ده، چې دلته ماینس واغېستو نو دې خوا به سي a سکویر پلس ab پلس b سکویر. دا به د دې برابري. ټیک شو. او که ترتیب کې ځان ته لیکئ نو داسې ولیکئ چې a ماینس b ټیک شو a سکویر پلس b سکویر. صحیح ده، پلس ab. ما ته دا ترتیب آسان دی، زه داسې لیکم. ټیک شو، چې دلته a کیوب ماینس b کیوب وي داسې فارم کې راشي نو a ماینس b بشي او بیا a سکویر پلس b سکویر پلس ab. دا به د دې برابري. یو دا فارموله ده او یو فارموله داسې ده چې a کیوب پلس b کیوب دا به برابري د a پلس b. a پلس b ده نو a پلس b مو لیکو. اوس دلته پلس دی اخوا ماینس لګي نو دا به شي a سکویر پلس b سکویر او دا به شي ماینس ab. صحیح ده، دا ماینس بچی دی دا به دې سره لګي. نو دا فارموله. ها، ډرایویشن د دې څنګه دی؟ ډرایویشن د دې داسې دی چې دا رائټ هینډ ساید به راواخلو. ټیک شو، چې رائټ هینډ ساید یې راواخلو نو دا به موږ سره ګوره a پلس b او a سکویر پلس b سکویر ماینس ab. دا به سمپل ملټیپلای کو. دا a به چې دې سره ملټیپلای کو نو موږ سره به راشي دلته a کیوب. دا a چې دی b سره ملټیپلای کو نو دا به شي a b سکویر. دا a چې دی ماینس ab سره ملټیپلای شي نو دا به شي ماینس a سکویر b. اوس د b نمبر شو. b چې د a سره ملټیپلای شي نو دا به شي a سکویر او b. دا b به د b سره ملټیپلای شي نو پلس b کیوب او b چې د ماینس ab سره ملټیپلای شي نو ماینس a b سکویر. ټیک شو، ماینس ab سکویر. اوس تاسو وګورئ چې دې کې a سکویر b او پلس a سکویر b دا دوه دا یو بل سره کټ کیږي کنه. صحیح ده، a b سکویر پلس او دا ماینس a b سکویر دا د دې سره کټ شو. پاتې څه شو؟ a کیوب دا پاتې شو او دا پاتې شو پلس b کیوب. وګورئ چې a کیوب پلس b کیوب نو دلته a پلس b راشي او a سکویر پلس b سکویر ماینس ab راشي. ټیک شو، نو دا د دې جرنل فارم شو. کوم سره دلته کې a کیوب ماینس b کیوب نو a ماینس b به راځي او بیا دا به چې دی نو a سکویر وي. صحیح ده، ورپسې به دا b سکویر وي او بیا به سی چونکې دلته ماینس دلته پلس. یا دا وګورئ چې دلته ماینس نو دلته ورسره پلس لګوي نو پلس ab وي. ټیک شو، او که چېرې دا یو وي صحیح ده نو a پلس b وي بیا به a سکویر وي بیا به b سکویر وي. اوس چونکې دلته پلس نو دلته بیا ماینس ab لګو. بس دغه فارموله ده او په دې باندې به اوس موږ کوېسچن به په دې باندې اوس وکړو. صحیح شو. ها، دا کوېسچن دی. ټیک شو، فایند د فالوینګ پروډکټ. دا پروډکټ معلومول دی. صحیح شو، نو کوېسچن لیکو. کوېسچن نمبر 1 کې a ماینس 1 او a سکویر پلس a پلس 1 د دې پروډکټ معلومول دی. ټیک شو. ها، موږ سره فارموله څه ده؟ ټیک شو، چونکې ماینس دی. صحیح ده، نو موږ سره ماینس والا فارموله ده a کیوب ماینس b کیوب ایکول ټو a ماینس b. ټیک شو، ماینس راغی. اوس به شي a سکویر پلس b سکویر او دا ماینس دی نو دی خو پلس پلس ab. دا فارموله ده. ټیک شو، دا موږ سره څه برابر دی؟ a کیوب ماینس b کیوب.
اوس تاسو دا وګورئ دلته کې په دې کیس کې موږ سره ا موږ سره ټیک شو دا ا کیوب بی کیوب ا موږ سره بس دا ا برابر ده او د فارمولې حساب سره بی موږ سره دلته کې دا 1 دی ټیک شو بی موږ سره څه دی 1 دی چې چرته بی د فارموله کې په 1 ریپلیس شي اوس چې دا موږ معلومو ټیک شو دا a minus 1 a minus b دا او دا a square دا ټیک شو پلس دا a دا پلس 1 دی b پکې سره b square یې کنه صحیح ده زه ترتیب کې څنګه لیکم دا b square لیکم دا 1 دی دا b دا 1 زه دلته لګوم صحیح ده پهلا او پلس دا a دا a b دا ټیک شو دا a b دا خو a1 a پکې a دا او b پکې 1 دی نو a b هغې نه بس سمپل a راځي دا به موږ سره اوس د څه برابري a کیوبي ماینس b کیوبي کنه a کیوب ماینس b کیوب نو ګوره دا به شي a کیوب ماینس b دلته تا سره دې ځای کې دا b وي دا دویم نمبر دا 1 دی نو b کیوب دا به موږ سره برابر شي د a کیوب ماینس 1 د دې د پراډکټ نه به a کیوب ماینس 1 راځي ټیک شو دا کوېسچن دلته کې ختم شو ها دغه شانتې دا بل پارت پکې دی 3 ماینس b a پکې 3 ده او b بس b ده دا به کوم چې دا څنګه راځي پارت 2 په 3 کې هغه دی 3 ماینس b او دا به شي 9 پلس 3b پلس b سکویر د دې پراډکټ معلومو ټیک شو نو فارموله موږ سره هماغه فارموله ده چې a کیوب ماینس b کیوب ایکول ټو دا برابرې د a ماینس b او a سکویر پلس b سکویر پلس ماینس دلته ولته پلس پلس a b ټیک شو دې کې a چې دا a چې دلته کې دا 3 ده د فارمولې a په ځای دلته کې دا 3 دی b په ځای خو بس b ده ټیک شو ها دا به دی خو برابرې دا چې دی کنه وګورئ a ماینس b ده کنه نو 3 ماینس b ده نو a موږ سره 3 ده بیا څه دی a سکویر دی نو a سکویر دا 9 دی ټیک شو a دا 3 ده کنه 3 کې سکویر نه 9 راځي بیا پلس b سکویر نو b سکویر دا په خپل ځای موجود دی پلس ab وي نو ab موږ سره 3b دی a پکې 3 ده او b پکې بی د خپل ځای کې لګېدلی وي دا موږ ترتیب کې کو صحیح ده چې زه دا کوم ترتیب یوز کوم دای ترتیب ته دا زه اړوم دا به شي 3 ماینس بی ټیک شو او زه a سکویر لګوم نو a سکویر په ځای دا 9 دی ټیک شو پلس بیا b سکویر لګوم نو b سکویر دا شو پلس او 3ab لګوم ab لګوم نو دلته 3b دا ترتیب دی ټیک شو ها نو اوس د دې پراډکټ معلومو صحیح ده نو د دې پراډکټ داسې معلومو چې فارمولې ته به برابر کو ګوره دا شو 3 ماینس b شو a ماینس b شو او دلته a سکویر وي صحیح ده نو a خو موږ سره 3 ده دا 9 چې دی 3 سکویر برابر دی دا 3 ټیک شو 3 کې سکویر نو دی نه 9 راځي پلس b سکویر پلس ab وي نو a پکې 3 ده او b ده دا فارمولې شو دا شو a ماینس b a سکویر پلس b سکویر پلس 3ab ټیک شو نو دا برابر شو باسه برابر چونکه ماینس دی نو دا بشي 3a کیوب ماینس b کیوب نو دینه راشي a کیوب دینه راشي 27 ماینس b کیوب دا به تې راشي دا کوېسچن دلته کې سوال شو ها بیا پکې دغه شانتې کوېسچن نمبر 2 دی صحیح ده پارت 3 دی او 4 دی دا دوه پارټه دا به سټوډنټس په خپلو کې ټیک شو